حکومت که یو خوا د چینو بحران ختمولو لپاره په سرکاري نرخ د چینو اعلان کړی دی، ولې بل خوا دکاندار دغه سرکاري چینی خرڅولو نه منکر دي. دکانداران وایي چې سرکاري چینو پسې وګرځو که دکانداري وکړو. خلک وایي د سرکاري چینو معیار هم ټیک نه دی. نور تفصیل ګورو د مصطفی بنګش په دې رپورټ کې. ملک کې د چینی بحران دی، دغه بحران ختمولو لپاره حکومت د سرکاري چینی اعلان کړی دی. اوس هغه سرکاري چینی د پېښور ځینې دکانداران نه راوړي. د دې څه وجه ده چې نه راوړي او خلک د سرکاري چینی ولې نه خوښوي؟ هم دکاندارانو او خلکو سره خبرې کوو. مونږ سره اوس دلته راسره یو دکاندار موجود دی، دې نه لږ معلومات کوو. دا راته ووایه چې سرکاري چینی شته؟ سرکاري چینی خو چې مونږه ګورمنټ مونږ له راکړی وای او لس توړې او بیا دوباره چې مونږ لاړو د هغې اپراس لږ پیچیده دی، سخت دی. دوه درې دفتره ته بځې، بیا بځې نیشنل بینک ته، بیا به هغه چیټ واپس ګودام ته وړې. ګودام نه بیا تاسو دوباره چینی ملاویږي، چونکې دې ما ډېر زیات وخت لګي. او د ګورمنټ په دې اقدام سره چې دا چینی 90 روپۍ کیلو مختلف ځایونو کې ورکړه، یو ریلیف عوام ته دا ډېر زبردست ملاو شو چې چینی 150 نه اکدم 110 روپو ته راغله. چونکې دا 110 والا چینی چې کومه ده، نو دا غټه چینی ده، صحیح چینی دا، خلک خوښوي. او کومه چې ګورمنټ والا چینی چې کومه ورکوي هغه 90 روپۍ کیلو ما چې مونږ له کومه راغله، هغه انتهایي معده ده، باریک ده، هغه کاک خوښوي نه دې د وجې نه. بس بیا اوس تاسو سره دکان کې چینی شته؟ چینی مونږ څه خو عام چینی ده، لکه مارکیټ کې چې کومه چینی ملاوي ګورمنټ چینی دوباره بیا مونږ رانه وړه. او پیسې هغه فراسې انتهایي سخت، هغه دپاره ثابت ورځ یو ماتې چې کومه سرکاري چینی تاسو وایئ چې د دې پروسس هم ډېر سخت دی. مونږ به ډي سي دفتر ته ځو، مونږ به چې کوم دی بینک ته ځو او داسې نورو ځایونو ته، 4-5 ځایونه تاسو خېلو، هغې نه پس په تاسو ته چینی ملاویږي. نو دغه ټول پروسس باندې چې تاسو ګرځئ، نو تاسو ته چینی په 90 روپۍ کې په خپله کیلو غورځي؟ نه جی، دا تقریبا 6-7 روپۍ ګلته مونږ ته ملاویږي. اول ته نه چې بیا کوم پروسس دی، په پروسس خو چې پیسې نه لګي. صحیح خبره دا ده چې پروسس باندې پیسې نه لګي، ټایم پې لګي. بیا چې کله مونږ ته نه چینی راوچتو، چینی دلته راوړلو ما کم کاس چې راځي چې هغه پې واچې، او کوم شاپر کې چې بیا مونږ چینی ورکو دلته خلکو عوام له، نو په هغه چې کم کاس راځي دا چینی الرېډي مونږ ته تقریبا 90 نه برابر خپله پرېوځي، 90 خوشا کې مونږ ته پرېوځي، 90 په 90 باندې. بیا مونږ خو د صحیح انساني همدردۍ د وجې نه په 90 باندې خرڅوله، خو چونکې پراسس سخت دی. اوس مونږ له ګورمنټ چینی راغی دلته په دوکان باندې، نو مونږ خرڅولی شو 90 کې خرڅولی، که مونږ پکې روپۍ نه تاوانه وي نو مونږ خرڅوو. دا چینی چې کومه حکومت لړخه ملويږي، دا ارزانه دی او کنه؟ د دې معیار هغه ټیک نه دی معیار جی. چینی خو عام ټول چینی ډوره خوږه چینی ده، خو دا لږه باریکي. عام کسٹمر چې کوم دي ګاک دا خوښی نه، دا زیات استعمالیږي. چې عام چینی تاسو 5 کیلو استعمالی کور کې، نو دا تقریبا 7-8 کیلو استعمالیږي. تاسو وایئ چې دا پروسس ډېر زیات اوږد دی او پیچیدګیانې پکې ډېرې زیاتې دي، مختلف دفترونو چکرې به لګوي دا خو. او دې وجه تاسو وایئ چې مونږ دکان د چینی نه دروړې سرکاري چینی، دا به صرف واحد تاسو نه وي بلکې نور دکانداران به هم داسې وي چې دغه پروسس نه تنګ شوي وي، په دې چې یا خو به سړی دکانداري کوي او یا به سړی چینی پسې ګرځي. نو څه داسې دکانداران پېژنئ چې هغې هم د چینی نه راوړي؟ بالکل جی، مونږ خو جی یو ځل راوړې ده، او بس پہلا ځل ما 10 توړې مونږ چینی دروړل ده. الحمدلله خرڅم کا، خلکو له ورم کا، او دا تاسو خو واګه بل گاوند نه نه نم مسخان جر نشټور والا دا غي منو راغلی په لیست کې، خو غي روړ نه دا هغه چې دا د کار وکړو هغه بیخي بس دل برداشت شو، هغه چې دا له سخت کار دی نشي کولی. دکاندارانو سره مونږ خبرې وکړې، دکانداران دا وایي چې چینی چې کوم پروسس دی دې کې ډېر زیاتې پېچیدګیانې دي، او مونږه چې چینی دکان ته راوړو نو ټوله ورځ زمونږ په چینی ولګي، او دلته بیا د دکانداري څوک نه وي، د کوم له وجه چې بیا مونږ ته نقصان دی. دې وجه اکثر دکانداران دې خبرې را اوس دا چینی چې کوم دی سرکاري چینی خپلو دکانونو ته نه راوړي، په دې چې چینی ملاویدل داویدل همدې دپاره بیا ګران دی. او بلخوا خلکو نه هم مونږ تپوس کوو چې آیا چې کومه چینی راځي دا دې ته په کوم آیا دې ته ملاویږي او که نه ملاویږي، او که ملاویږي د دې چینی معیار څه دی؟ مونږ سره اوسې مونږ له خلکو نه تپوس کوو. دلته راسره یو بل دکاندار هم موجود دی، نوتیا علاقه دی، دی هم وایي چې چینی سرکاري چینی زه نه راوړم. تپوس ته کوو چې دی تاسو ولې سرکاري چینی نه راوړې؟ یاره بھائی جان، چینی مونږ ولې نه راغواړو؟ خو مونږ ته نه ملاویږي، په دې وجه چې مونږ دفتر ته چې لاړم شو نو 2-3 ګنټې 4 ګنټې به ورته ودرېږي په لینډ کې. ورېږه چې ډي سي ته اساین کوي، چې ډي سي ساین هم کوي، چې بیا بینک ته دی، بینک کې زمونږ دومره ټایم ضایع کیږي، نو بالکل نشو کولی. 4-5 ګنټې لازم به ته ضایع کوي دوکان نه، او غم چې چینی چې رام شي نو هغه دومره معده چینی چې څوک یې اخیستو نه دي.
چاته 90 روپے ریټ یو خریټ خوشاله شي او څنګه چینی ورور واپس کیدا دا موږ نه لرو نو ډېر زیات خلک په آزاد دي نه اسی په خلکو خوې چې په 90 پټي کې 90 خي او چینی خو هغه شان نه راکنه تاسو چې ال تلاړ شي چینی راوړې ټول ورځ به تقریبا 3 سلور غنټې خولېږي نو دا چینی کې خو غټو شي خو دلته دکانداري سوکې ډېر دکانداري خرابې رانه کنه خامخا 4-5 غنټې خرابېږي کاندې چینی نن تیر نه سوش په دکانداري په خرابو دلته مونږ چې کوم هم دکاندار سره خبره کوو هغه هم دا وایي چې مونږ یو دوه کسانو په دکان کې هغه دوه کسان چې کله مونږ زو هغه چینی اخلو دی کې مونږ نه ډیر زیات ټایم اخلي چې لوځي بیا مونږ ته نقصان دی نو دی وجه مونږ هغه چینی نه راوړو او کبیا هم دی وایي چې مونږ هغه چینی راوړو نو ځنې خلک داسې وي چې هغه چینی نه پسند کوي نه خوښوي وجه دا ده چې وایي هغه پاوډر دی هغه چې کوم دی چینی ډیره زیاته باریکه ده خلکو نه هم تپوس کوو یو بل تن را سره موجود دی دې سره مونږ خبرې کو دا راته وایي چې سرکاري چینی دلې دلې ده ها بالکل هم لیدلې دی جی نه د خوراک دی او نه د ګرځولو دی پوه شئ کوم یو ګورنمنټ چینی لګي لګیا دی نه 90 روپۍ مکه خو شتانه خلکو سره او داسې نری دی چې توی مالګه ده چینی نه ده مالګه ده او کوم یو هغه غټ چینی ده او هغه خو ملاوېږي هغه ګرانه ده او کوم یو نری چینی ده چیدا چیدا دکانونو باندې شاو بهیاری او سره نشا خو خیم زوګنا چې دا نه چې څوک ورته یو سی وای دا ټیک دی مونږ هغه سره یو کیلو واخیشو ورته میوړو وای دا سه بیکاره چې نیم رولو دا خدا خړلو دا نه نه دا ګرځولو دا دا مونږ ګورنمنت دا اوس په یوه ګونه دا سه حل بکیږي دا مونږ غریب سړی غریبی کې لګیا دی او مالدار سړی چې دی ا بهخي برخه جی لګیا دی ځان لګ پويږي دکانداران وایي چې سرکاري چینی مونږ ته ډېر په ګرانه طریقه ملويږي ولې خلک وایي چې د چینی معیار ټیک نه دی خلک دا هم وایي چې د چینی معیار داسې دی کوم چې د 90 روپو اخستلو هم قابل نه دی کیمرامین آصف علي سره مصطفی بنگش مشرق ټي وي پېښور